الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فان حديث كتاب الله فان هدي حديث محمد صلى الله عليه وسلم فان شر الامور محدثتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اطيعوا الله واطيعوا الرسول صدق الله العظيم هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا صدق الله خالق العلي العظيم كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد حمد ثناء لفاق الرجال الله جل جلاله فقران عظيم فاق يؤمر بين اطيعوا الله واطيعوا الرسول اے بندگانو اے انس جن تاسی تعمل اللہ تعالی رسول کی حضرت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اس اللہ جل جلالہ اور طول انبیاء کرام توئے سے اعرف نفسك تعرف ربه يا رب الله اقبل نفس وبذنا ده اقبل نفس فعلى ذات المعلومات اسلك لدينا خبرت الله وبذنا واطيع الله لدينا مصداق لتزدر البعض وتدع له الرسول هم معلومات اسلك پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں عرف نفسه عرف ربه کم چاچ اخبر نفس و بزندلے یا تعرف نفسه عرف عرف ربه کم چاچ اخبر ذان و بزندلے اگر اللہ و بزندلے امام غزالی رحمہ اللہ فرمائیں جدا الله جل جلاله في ذن دون انسان ما ولا نزان شروكي جاء الله جل جلاله يداس الزام جزما تخليق كرني زي في دا كره زما تخليق ابتداء لها مخلوط نطفه دخار اسمين و ابو دخار اشروع صلاة چ بیا دا د مور پر رحم کې سره غټه ده سره غټه ولې چې نه جوړ سولې بیا الله جل جلاله په د مور په نس کې یعنی په درې پردو کې یو د انسان خپل سرمنډ یو د انسان د سرمنډ لاندې سپینه پرده راځي د سپینې پردې لاندې بیا رحم راځي رحم راځي چې هغه پردې ته بچراني کوي دا کم دا کم ذات دی دا چې به څوک پکې چې یو څوک له تکې سپینو اوبو څخه په درې پردو کې دننه له یو سپینې اوبو څخه تا
تخلیق د انسانیت کړي د انسان پیدایش جوړش کړي د انسان جوړوالی کړي حتی که په انسان کې دننه داسې کمالات داسې جمالات داسې مصافات داسې صفتونه کشیږي چې انسان کې بځای کې سوچ و انسان عقل کار وکړي لږ چې الله جل جلاله څنګه ذات دی د ذات معلومېدل به انسان دته سوچ وي چې بیا به چې دانې کې د انسان دننه چې عقل به چې دانې کې دننه د انسان تخلیق ښایسته سترګې ورکړي داسې سترګې ورکړي چې د سترګو زه د انسان څومره نعمتونه د رب دي څومره قدرتونه څومره تخلیق د رب دی چې انسان یې په سترګو ویني د انسان پر هر څه کې کمال با جمال هغه نظر رسېږي بیا یې بیا لاره کوم ځم بل به څوک وي بل به څوک داسې پیدایش کوونکي ذات وي چې هغه داسې غوږونه ورکړي چې د انسان هر څومره لرې یو آواز راشي یو پوښتندی راشي یعنې انسان ژغېدا هم کلام دا انسان داسې سمعي فضا کې اوري دغسې هر اعضا دلا دلا هر رګ هر جوړ د بدن اعضا ګوتې لاسونه سر و پښې دا دلا دلا انسان سوچوي دا تخلیق کوونکی به څوک وي د دغه پیدا کوونکی به څوک وي د دغه جوړوونکی به څوک وي دا صرف یو ذات واحد هغه الله دی چې د الله نه علاوه بل انسان دا کوم څوک نشي کولی بل ذات څوک نشي کولی بل یو ماشین یو شی دا چې دا کوم جوړش نشي کولی بیا چې انسان سوچ وي چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي چې عرف نفسه تاسې خپل نفسونه وپېژنئ بیا باره ووځه چې کوچنی څه چې الله جل جلاله پیدا کړي انسان چې څه چې الله جل جلاله دنیا ته راولي بیا انسان سوچ وي چې دا اسمان دا چا مې سړي درولې دا ځکه چې وما فحاها دا اواره د اخلاص میدان دی دا چا اوار کړی ده دا غرونه چې الله جل جلاله ارساها د مځکې دپاره میخونه ګرځولې دا ذات څوک دی دا ذات چا جوړ کړی بیا دا رقم انسان چې سوچ وي چې کوم قدرت د رب جل جلاله ګوري چې کوم شی زه په سترګو باندې وځي که د کوم شی ژغا او د کوم شی وینا د حیوانانو د پرندو هغه ښایسته ښایسته اوازونه د انسان په حضور کې راځي انسان سوچ وي چې دغه پیدا کوونکی څوک دی بیا د انسان دا سوچ وي چې زما د الله جل جلاله د قدرت لپاره زه را کړی د هرې میوې الله جل جلاله جلا خوند شي د هر خوراک جلا جلا الله جل جلاله خوند پکې شي بے انسان په میش په پسو د تک سوچوي چې انسان ته الله نه دومره قوت ورکړي چې پر غرو باندې کړي د روان څه دې منځور په پسو باندې پرې کړي دا میش ولا د تک عزت دا چا الله نه چا ورکړي انسان نو دا رقم چې انسان خپل ځان وپېژني دا انسان به واطيع الله دی به الله وپېژني بیا الله نه پېژندلو باغ مسأله ورته چې اطيع الله وزن زما اطاعت وکړ وزن زما فرمانبرداري وکړ وما تصرف سجدسا زما و هر عبادت و هر حکم تزان نازل کړ زما و هر لای تزان برابر کړ بیا انسان چې سوچي چې الله جل جلاله وما شوای اطيع الله دا سوای لکه مش مستوای الحمد لله دا انسان دا شوای بیا الله نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي چې انسان وي امنت بالله وملائکته وكتبه ورسله انسان نه سوچي چې زما ایمان پر ملائکو پر کتابو پر رسولانو پر انبیاء کرامو دا رقم په ټول اجمعین چې دا وحده لا ذات یو الله جل جلاله لا دخل او بل رقم ذات کوو کې بل څوک نشته د دغه جوړښت ذات یو الله دې بل څوک نشته بیا انسان چې دا رقم ایمان قابل ایمان په ځان کې راولي چې الله یې ومنلی د الله رسول یې ومنلی
د الله جل ملائکه او من تسلیم کړي ټول کتابونه انبیاء کرام رسولان تسلیم کړي پر ایمان راړي بیا الله جل جلاله ورته فرمایي چې وسنو بیرته استغفار امنت بالله كما هو باسمائي وصفاتي قبلت جميعا احكامي اقرارا باللسان والتصديق من القلب ده اخرين نقطه راسي الله جل وعلا فرمى جوز في غمر عليه الصلاه والسلام لا خبر من رسوله اول ما تسمع تسلم بذاك راني تازو في زنن ستات تخلقهم في ذات زين وزات حكم لهم شعب الله تستات ما حكمك لي ده حكم نايم ما ترى مثالك لي تدا على الشام ما من عملت بالله وملائكتي وكتبي ورسلي ده تسلم ذكر وسلاسه وتسليقهم باللسان وتسليقهم بالقلب دوم دي طرف دوم جو سلاسا وسبت داركم ايمان نرى فزاكي تي صرف امنت بالله وملائكتي وكتبي جما فر الله فر الرسول بني ايمان نه فتابو فر رسولان ايمان نه ورس محشر می ایمان نه چرا پرته کدم بو حالات حساب کن انه على رجعي لقادر الرزاق به شک ما واپس کدو بن قادر ذاتي انسان بس صرف دانا ای پخلو بنی صرف خدا فضلت نشنه کری او تصدیق قوم لسان او تصدیق قوم قلب دا انسان بل زړه اخلاصا د زړه او د ذبی د خلې وینا بار به یو فی تصدیق د لسان تصدیق د ذبی فالزلم دا اقرار کوي جبیر کل الله جل جلاله یو دی هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر هر لفظ هر حكم هر معنى هر صفتين من وحده لا شريك له ذات كم على ركعه بكريم ذات كم صفتين من وهر نم هر صفات بدي زان واقع كي زان مجبور كي زان برا ولي بيا ده انسان جس سبب پر خلا من دارا اسره وس وتصديق من قلب ده انسان لو اطاع الله اتعدى الله جل جلاله تصديق في القلب فظلم ان يمكن فخلق يوكل اقرار يوكل حمد الصلاة على الله جل فخلا بن واي وتصديق بن واي وعلماء الكرام فرمائي كي تصديق من قلب ده انسان حق كم انسان دي تعرف نفسه كده يخبر زانو بسني بیا تصدیق بالقلب عرف بالله بیا دی اقبل رب فیزنی اقبل الله فیزنی چه انسان اقبل ذان نی فیزنی لی دا اقبل تخلیق کون که جولش کون که ذات نی فیزنی لی تر حقوق کو یعنی انسان تصدیق بالقلب در زر تصدیق نسرا کرے چه انسان در زر تصدیق عرب چه مرا لی در زر تصدیق دفارا بیا در انسان را وفا النبي عليه الصلاة والسلام محمد المصطفى سروي كان صلى الله عليه وصحبه وسلم أحمد المصطفى ده هذا في الدور كي الله جل جلاله تكم أمة هذا عزيز أمة أصحاب الكرام إن الحسنات يذهب من السيئات في غبرة عليه الصلاة والسلام تكم كان أصلا ولا ركلا هذا إنسان لبناه لقب الشامي هذا إنسان وفعلا على درجوك لأصحاب الكرام رضوان الله تعالى اجمعين وزمز مع اصحاب الكرام نيو النبي عليه الصلاه والسلام نزل مش سلك امه النبي عليه الصلاه والسلام ما بس تصدقهم بالقلب ولو ده هو اصحاب الكرام تصدقهم بالقلب ولي زكى ده القران المجيد نزل في الصور في الليل ده الله جل توحي في الصور في الليل جبريل امين في الصور في البيت كتاب الطيراتي حضرت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سپرچای ایمان اوره ولی هغه په سترګو لیدل نو هغه وخت صدق قلب راړي تصدق بلسان راړي تصدق بالقلب راړي و په دغه انسان څنګه په ځان کې تصدق بالقلب راړي و دا مجرم حالات کې دا انسان په خپل ځان د شیخ مقرر کې ځان ته به یو شیخ یو ولولا یو باقی بالله باقی بالله باقی په رسول فانی فی شیخ یو لوی ولی اولاد زمانی دا بل ځان سر مستقی لا غصه به ځان معلومی عامه به ځان غلط به ځان تسلیمی د چې بیان وکړي ځان په وزایر کې راوستل دا انسان به زړه مر زنده شي چې زړه زنده شي الله نو ماخي دغه بدن نش جوړ وکړي د کوو پکې چې ټوپ یې وکړي دا انسان نو امام غزالی صاحب رحم الله فرمایي چې دا انسان دې دا سوچ چې وس ما تصدیقم بالقلب راځي جوز ما د زړه ایمان تصدیق راځي کوم انسان لوی امامان لوی مفسرین محدثین قضاء حضرات فرمایي چې انسان چې سوچ وي
زما په منځ کې خوند نشته، زما د روزې نیولو خوند نشته، ما ته خوند نه لکې دا روزنې دغې خوله بنده کړې. حیوان مې سهار یې وتله ماښام ته واښه ورته غیاوه، دا هم روزه سره زموږ او ستاسې د الله داسې فرق کېشنې چې هلته الله مې ته حکم وکړي واطیع الله اطاعت زما کړه چې ما یې تفصیل پر درته بیان کړي. په اطاعت کې الله جل جلاله فرمایي چې بیا به تاسو تصدیق بلسان او تصدیق به خپ دواړه په ځامن راړه. تصدیق بلسان دا خو هر څوک کولی شي، کافر هم دغه اواز وکړي، منافقین به راغله نبي علیه الصلاة والسلام ته به ویلې چې د الله رسوله ته بالکل امین یې، یعنی رښتونکی یې، ته بالکل د الله رسول یې. الوحد الوحد لا شریک الذات الله دی بس. او نبي علیه الصلاة والسلام ته نحوې دا خبره وکړه لاړې به پیغمبر علیه الصلاة والسلام د جبرئیل امین راغی چې دغه انسان منافق دی، ده و تعالی دو قدر کړه صرف ستا د زړه د خوشحاله کېدو لپاره، د اصحاب کرامو مینه محبت د هغو د قهر له غضبه ځان د ساتلو لپاره صرف د هغو تر مخې په تا باندې تصدیق او لسان وکړئ، مګر تصدیق هم بالقلب نه دی کړی، تصدیق پر زړه باندې نه دی کړی، د زړه ایمان پر تا نه دی راوړی. نو انسان چې سمې معقل الله وایي چې الله تعالی حکم ورته وکړئ، نو دغه انسان به اوله په ځان کې تصدیق هم لسان او تصدیق هم بالقلب. بیا چې انسان دا وکړي بیا د دې باب واطیع الرسول وصف النبي عليه الصلاه والسلام ده مراجعه مخ الله جل جلاله يوم لك السرير الزر زياد جاك في السماء الكرام دنيا سوا سوا طول عم يا كرام اخبل اخبل امتوتا ده الله جل جلاله ده وحدانيه او ده اخبل رساله ده تصدقنا ده لوير اعلامي اياتنا ده يوسف يشاور قويه مگر مجتاسي موږ تاسو روان په موږ د حالات کې دا ټول امت د نبی علیه الصلاة والسلام د محمد مصطفی سرور کائنات صلی الله علیه و صحبه وسلم امت الحمد لله د دغه د خیراوت بل څوک نشي راکړی بل نبی په دنیا کې په دې روح زمین باندې به ورځ محشر به راشي بل نبی نشي راکړی چې بل نبی نشي راکړی اوس و دغه انسان ته دا فرض ده چې د انسان په ځای کې تصدیق مې لسان یعنی اطیع الله مستاق ځان جوړ کړی دا اطیع الله مستاق ځان راوسته دغه انسان اوس د نبي عليه الصلاة والسلام د محمد مصطفی سرور کائنات صلی الله علیه وسلم چې کوم احکام کوم حدیث که قولی دي که فعلي دي که تقراري دي که اقراري دي دا ټول به انسان په ځان کې راوړي چې اوس نبي عليه الصلاة والسلام ته مشوره فرمایي چې ای زما امته تاسو راشئ و الله جل جلاله ته و الله ته وزړئ دعا وکړئ اتى الله وسيط فرمايك استجيب استجيب لكم ده بس ساعة معاقب لهم تأشراتي ومتى ولي لا شون في سوائل أغاز من جستاس نبي عليه الصلاة والسلام ده الله جل جلاله يتعاد خبري ده واحد عن يتقل خبري ده ومشت فوائسة ده نبي عليه الصلاة والسلام على رسول أو كم إنسان كده أطيع الرسول كذا برابر كي فأطيع الرسول كذا برابر كي أغا إنسان أغا على أغا إنسان في الدنيا كم مزيان سو في الدنيا كم كامياب سو في أخرت كم مزيان وكامياب وس د نبی علیه الصلاة والسلام چې کوم احادیث موږ تاسو ته راغلي هغه اول انسان دا وایي چې انسان ورځ د چې کوم د نبی علیه الصلاة والسلام د دنیا د تلو په وخت اول وصیت یې خپل امت ته دا پېښولې چې د لمانځه ډېر پابندي کړه، د لمانځه ډېر خیال ساته، مونځ په یوه حال کې مه پرېږدئ، مونځ دا د جنت چابي ده، که چا کړی ولی لا غصب بده دي كل شابي بخشي وسرابي تاغ انسان وزن عشرة لا تري سب الشابي بكل كبار إلى انسان وانا نوش هلا كان انسان سر شابي ني اغا انسان وزن راضي ترى ولا سيد ما قرد راضي بورت كل في ده هو النبي عليه السلام اول جاله بورتن بس يا بيا اوه تتاس مخصول ما بيسي من محبت سل رحمي شفقة مهرباني كواس تاسو طول بني عدم ياس دا عدم علی الصلاة والسلام اولاد یاس بیا له غباد زه الله جل جلاله د ټول انبیاء کرام سردار پیدا کړی تاسو د ټول انبیاء کرام سردار امت یاس جبرائیل امین راغی نبی علی الصلاة والسلام ته پر مې چې جبرائیل امین ستا عمر څورې تا ته عمر علیه السلام کړی جبرائیل امین ته ویل
د انس زخمخته یعنی د انسانیت زخمخته الله جل جلاله په دې روح زمين باندې جنات واقع کړی و جنات دلی وسیدل جنات دلی ځم کولې هغه سره فساد پیدا کړ الله برکت تباه و بربادې د انسانیت تخلیق وس لا هغه و فضل او فصلا و فروع عمرونه عمرونه پر تیسول بیا لا هغه زخمخته جبرائيل امين واي ونبي عليه الصلاه والسلام تا تزنو سمعت ردي معلومه قبل عمر دون راس معلومه تي سو زرق على با سو زرق على با يو دير شمس تصوري داو فدي خاك دا ساعه تلي قالوا مدمر ده قلت له خاطر بدارك ولا تلي ما دا سوري ما بتو زرق على دلي دا سوري د جها په زرهاو کلو باد یو راخته دا ستوري ما په زرهاو وار لیدله نبی علی صلوات و سلام جبرائیل امین ته وای چې هغه ستوري زول هغه ستوري دین زکه زخه سردار الانبیاء زخ خمات الله جل جلاله په قران مجید کې دا څه تو پر مینه چې ته خاتم النبیین او بیا سردار کم چې ته رسول د ټول عالم یې ته رسول د ټول مسلم نه د ټول عالم یې زګه په نبی علی صلوات و سلام باندې نباتات که شجرات که حیوانات که انس که جن دا د نبی علی صلوات و سلام باندې درود و سلام یې حتی کې ډیر وخت د اوښانو غا د اوزو غا د پسونو غا ډیر وخت په نبی علی صلوات و سلام شکایت لپاره ورته اغه وسې شکایت دا کوم نور ډیر وخت دارکم نباتات کی چې نبی علی صلوات و سلام زبان علی کړی تازه ځوانی ولا بدر نو په تاسو را نازل چې سکه دې شام هجرت پر روانه په دغه جنگلو کې په دغه سلام ته پېښولې دبر به سلام ته پېښولې دارکم زمون تاسو الحمدلله د داسې د نجاس نبی امت یو تحمد کثیرا تر ټول انګای کوم مخطب الحمدلله د زمون نبی نوز تركول وما تفوزه المقطع الحمد لله النبي على سمو المقطع الرئيسي ما قال يوخى برقة الساعة تي إنسان دام بالساعة دا أطيع الله دا أطيع الرسول بلا بره بذي دا وأولي الأمر منكم دا أمين خبر المقطع النقطة دا تي إنسان تي ندوغ الشام النقطة دا بلا بكر وتي إنسان يغدا باي تي ما الله ومن له دا الله دا وحدانية تسلو كذا الحمد لله كالمم وإليه مور بلان مسلمانان ما په نبی علی سلام ایمان او اسلام بیا سم اخیده سنی پنځه وخت منځ نه کوم روزه نیسم زکات کوم حج کوم نفل عبادت نه کوم صدقه کوم په نبی علی سلام درود وایم د الله ذکر حمد و ثنا وایم وز دا انسان ته بسیب دومره نه دی و اول الامر منکم چې کوم انسان د نبی علی سلام و سلام په امت کې په د دعوة الله د اطیع رسول یا د نیکو خبرو دا الله جل جلاله یار شوون کې نبی علیه السلام دلیار شوون کې علامه معاملات ژوند زندگی حالات دا ورته بیانې یعنی علماء کرام اغلولي شيوخ اغلولي مفسرین اغلولي محدثین دا غزي المراد چې وز علماء کرام مسلمین پیدا کړي دا علماء کرام مسلمین محبت پیدا کړي زان د الله تعالی د رسول الله در سره مگر تاسو په دغه خپل د خلاف دا نه کوي چې الله جل جلاله خپل وحدانيت یارا او نبی علی صلوات و سلام پر کړه نبی علی صلوات و سلام باندې اصحاب کرام صلی الله علیه لا اصحاب کرام باندې تابعین بیا تبع تابعین بیا مجتهدین بیا امام مجتهدین و علماء کرام نه مفسرین نه محدثین نه ملاحظه طلاب عزام احفاد کرام نه ټول اولیاء کرام او خاص طالب دا انسان د رسول په خلاف ده انسان د اوسو د مینو د پرکې مینو محبت نه پرولې دا انسان هم ایمان نشي مکمل زکه د هغه چا خلاف ور دیو کړه چې هغه نبی علی صلوات والسلام په خپل فرمای چې زما و انسان دغه خلک اللهم صل على محمد وعلى ال محمد د ال محمد کې بعض مفسرین فرمای چې نبی د خپل امت نبی علی صلوات فرمای بعض مفسرین فرمای تعال محمد دخل علماء الكرام اهم خلق مرادي لو علماء الكرام دخل الاوام هذا خلق مرادي سكم دع الله دلال الرسول لا رسال شيء او انسان تدعوز اختصان خلاف كم تتصوب دع علم خلاف اغدا نبي خلاف تصوب دع نبي خلاف اغدا الله خلاف نبي عليه الصلاة والسلام سبر مين تصوب دع علماء الكرام سجنك دع
علماء کرام سے نفرت کی علماء کرام بدرد آئی اگر دارا کم دے لکھ ازنا چوائی سوک چیز ما روائی اگر دارا کم دے لکھ ازنا اللہ جل جل و سوک روائی او اللہ میں فرمت سبر میں چی دو دروش شام بار اپنے اللہ اپنے رسول وہ الہم بیکم تدیر بار گئی انسان اللہ تعالیٰ فرمائی انما بطل رب دکل شدید خبر دا زما پکر زما نول دا دون سخت دی چی بیا بلا مازانی کی خلاص مفسرین فرمائی ابن کثیر اوائی امام قرطبی اگر ہم فرمائی چی وائی چی نبی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام آئی وائی چی اللہ جل جلالہ زمال امت تر حساب کتاب نکی فاللہ جل جلالہ لچاس حساب کتاب شروع کریں ہم انسان با قطعا دا علال رحمت نشدن او پا غزب کی مبتلائی ولی دا حساب دمر سخت دی چی انسان نشد کرے سیدا اللہ حضر نبی علیہ السلام فرمائی سیدا اللہ حضر فرمائی کہ تاجو ما تاضی حساب رکھے انا علینا حسابم تاجو پر ما بانی حساب دی او بیا اللہ سلام فرمائی ثم انا علینا حساب بیا او مجم دیتا حساب چی بیا چی حساب داری کمی نبی علیہ السلام فرمائی ولما اکرام فرمائی سیدا نبی علیہ السلام حدیثی چی داری انسان بسید عمل نامہ دا اللہ پر حضر تخلیو پیشتی دا اللہ پر حضر تخلیو پیشتی چی الہ رحمان نون طول عمر ستاپا نار پر نار دیکی تیر کرو چیب یو رد میں وطا دا سم وزرد یو رد میں تو پزرو مانا پزرو پر مانا پزرو پر دم کی بتایا کرے اللہ یو رد میں پر نبی علیہ السلام پر میرا محبت دن درد پر ہوئے یو رد میں دنزان قلیت آسی دولا کرے تو مسو علماء اکرام بیانی چی نبی علیہ السلام زیر مبارک کرے نبی علیہ السلام جر مبارک کرے نبی علیہ السلام بٹکی مبارک ہو چی بٹکی نو بٹکی بسر کرے انسان حلیه بزن که آوصل سیم بزن بیا سر حلیه بزن که آوصله یا اگر هم نوره دوم را گناه دارم یارم سیم دو علماء کلام سر میل محبت پیدا یارم سیم دو علماء هم خودو ستا و مشت قرآن مجید که ولی چه اینما یخش الله من عباد العلماء چه بروح زمین بایی الله جل جل فرمایی چه لما سدیر زیاد بینیجی اگر علماء کلام ولی الله تعالی آدم فرمایی چه ولی الامر منکم رب دیو ایف سبعنی چاغه زبیر زب دیر شب کې زنده لري هغه ما ته ځان را سوړې چاغه دومره په مراقبو په وجوبو کې دومره ځان را وسوړې چا انسان سلما ځان را وسوړې چا سلما ځان را وسوړې امام مفتی ضرور خان صاحب رحم الله او فرمایي و چې کاد غمای نو کاد برابر دار کوم شر چې کاد چې د الله جل جلاله استاد سوړې نو کاد غمای ژوند دې دې برابر دا دنیا برابر هغه دنیا وصمت الاندوستان ده الله جل جلاله هذا احكامات هذا شرطنك وجل وس الله جل جلاله فرمي كي اي مؤمنان ده منياسا ما وطير برحمت بالدول ما كي صبر رحمت تي اي انسان تي انك برداش دمر بير لا يزال رحمت مني وي انسان تصف وما تيوار تصف وما تيو قام روار ته سب ما ته یو پټ ځان نه ځه کته یو ګم نه اخې علما کرام فرمایي چې الله دې فرمایي زبر نه ځم را کته ما ته یو پټ ځان نه ځه کې زبر ته الله پټ ځان نه ځه کې کته ما ته یو ور سب سجدا چې دې د دې سجدې ثواب زبر ته په او او سو د چنګ در بدو زبر ته دا سه زم ما ته وکړ نو بیا علي صلی الله فرمایي نو چې بیا به وخت امت نه په مکان کې امت یاره چې هغه ته نه سفر تیر شي به الله نکراځي دا میاسه پر تیر سی دے اللہ حضر مخیر سو غوال امہ سلام دوستان اللہ تزارا زاری کوئی زاری کوئی دا اللہ جل جلالو پر حدود کی سم دا نازل دا اطیع اللہ سکم حدود دی دا اللہ جل جلالو دعاک سکم حدود دی دا نبی علیہ السلام دی رسالات سکم حدود دی با حدود کی سم دا نازل کاس دا حدود دا معلومات پارا حالی انسان دا فکار لی چلو دو لو علماء کرام سرا دنی تولیان سرا لابوس الناس ولا رزیان چمنه محبت زیات دا اوسر دا حدود وزن کوم معلوم الله جل جلاله مو استاد په خبر عمل ته فکر دي دعا ولا من الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا في من عصيت وقنا شر ما قضيت انك تقضي ولا يقضى عليك الا من يرضى رب العالمين تبارك ربنا وتعالى لك الحمد على ما قضيت واستغفرك وتوب إليك.
اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. يا إله رحمانك تمام علم الإسلام وسلمانه من رحم كرم فطول أمت ما مسك من محبة اتفاق بالله سبنا علم الإسلام وسلمان الذي دنيا تصير يباك ودقارة لطول برحال من رحم الله لطول قبرون الجنة برشوب برشوب بذي بيا سمون ذي برحال من رسول بيا فرمود بني خصوص صفات رحم كرم الله مزمور بلا وعزان كنبان الدنيا تصير يا إله رحمانه نيو يخوض ذي بذي خصوص حال حال من رحم كرم الله يا إله رحمانه سمع على الإسلام وسنة بمرامي وقروكي فستطالوكي تود الشفاء كاملة عجلة للموم سنرى وتضحكي سمع على الإسلام وسنة بذبار قردارة أول عيد كنزور خلاسية سمع على الإسلام وسنة كم ناس كم شرعي مجلسة كم تلك الضيك كم شرعي حي تنمي يا إله رحمانه أخفل درجة قبول مدروبة اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذريته أمين يا رب العالمين برحمتك يا رب.